چې دا یو جرم کړو هغه جرم دسه کړو کته سو ته یادی په 1990 کې د نوا شریف د اسمبلی نه یو بل پاس کو او د جمعې ورځ ختم کړه چټي د جمعې ورځ چې کومه چټي وا نوا شریف ختم کړه تاسو ته پته ده دوستان دغه اولنۍ حکومت ختم شو د جمعې په ورځ باندې دغه چې دویم حکومت ختم شو د جمعې په ورځ باندې الله پاک ودا خې د مکافات عمل دی دغه چې کله دریم پیرا د حکومت کرا غه د نه اهل شو اغم د جمعې ورځ یا د ساتې دا ټول ډیټونه خپل ارمان خوستا ارمان ګټم او خلک په خپل ځان ګټي او زب عمران خان ګټم دوستانو سبا چې بیا د خلاف فیصله راځي نو هغه بیا د جمعې ورځ ده هغه د جمعې په ورځ باندې چھٹی ختم کرا پٹول اسلامی ملکوں نے جمعی چھٹی اور دا چھٹی دا نبی علیہ السلام دا وقت دا روان دا دا جمعی پورس باندی با نبی علیہ السلام دا خود بید پارا دا منزد پارا اور دا جمعی خپل سنت تی خپل آدائی بیدی نو دوستانو دا جمعہ کٹ کلا اللہ پاک دے کٹ کلو نو انشاءاللہ